ملګرو دا د سهار 10:11 بجې دي. دا زموږ په دې ښار کې یو پارک دی، ډېر ښایسته پارک دی. واکینګ ټریکې دي پکې، د کېناستو ځایونه دي پکې، د لوبو ځایونه دي پکې. ډېر ښایسته ویو دی چې څوک ستړی شي یا ایکسرسایز کوي دلته راشي، کښېني، دمه شي، سړی خوشحاله شي. ښایسته فضا ده. دا اوس زما په خیال نن 24 مۍ دی. دلته ټمپریچر چې دی 25 دی، 25. او دا پکې نخلي غونته ډېره ښه جوړه کړې ده چې یاره خلک ورته راخېږي. ګراونډونه دي پکې، واړه پکې لوبې کوي. دې طرف ته دا ګراونډ دی، واړه مازدیګر دلته راوځي، لوبې کوي. ډېر ښایسته ویو دی. دغه سپین چې ښکاري دا د ریل ګاډو ورکشاپ دی، اخوا ښار دی. دغه جاز راپاسېده د ایرپورټ نه. دلته د اوبو په دې ګرمۍ کې هم فوارې جوړې کړي، واړه پکې لامبي قسمه قسم. دغه د فوارو هغه ځایګی دی زما په خیال. په دې کې اوس څه مرمتې روانې دي، هغه کوي، هغه پکې روانې دي. نو دغه ټول د اوبو د لوبو ځایونه دي، واړه پکې لامبي، لوی پکې لامبي. د دې نه علاوه دې خوا دغه چې دي دا سره دا ټالونه دي، زنګوګانې دي، او دغه دي واړه پکې لامبي. زنګوګانو باندې زنګي، ټالونو باندې زنګي، مختلف قسم لوبې کوي. د دې خوا پکې بل ځای دی د لوبو، خو په دې کې د ټول نه غټه خبره دی چې څومره لکه حکومت د صفایي او د دې خیال ساتي، د هغې نه 2-3 دومره چنده خیال چې دی نو خلک یې ساتي د صفایي او خیال چې څوک پکې ګن ونه غورځوي، په خپله هم نه غورځوي او بل سړی هم غورځولو ته نه پرېږدي. هغه مخامخ چې پکې دی نو بیا د دې ځایي نه ښکاري دا کیلګرۍ ډاون ټاون ښکاري، هغه بلډینګونه چې دي کیلګري ښکاري، ټول هر څه ښکاري. چاپېره کې دغه پولیس سټیشن دی، ټول ډېرې ښایسته ښایسته نظارې دي. ما ته چې څه ځای ښایسته ښکاره شي یو ځای مې چې ستاسو سره یې شیر کړم. بنچونه پکې پراته، خلک پکې ناست دي، سیلونه کوي. دې خوا ګورئ، دا پکې ښایسته ونې دي، پاک صفا ځایونه دي. دا پکې بنچونه دي، خلک پکې کښېني، ستړي شي، ګپ شپ لګوي. دا پکې پکنیک پوینټس دي، خلک راځي او دلته پکنیک کوي. مختلف ځایونه دي.
ښه ځایونه دي. دا پکې هغه د اوبو هغه ځایونه چې دي هغه کې مرمت ښکاري دی. مرمت چې څه وخت به یې برابروي.